السلام علیکم زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې د ما خبرونه. دوستو اگرچه آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب. د ټولو اول سر خبرونه. د نیشنل کمانډ اپریشن سنټر د اعدادو شمار مطابق په تیرو څلیرویشتو غنټو کې کرونا وایرس په ملک کې یو کم څلوېښت کسان نور وژلي دي. آرمی چیف جنرل قمر باجوا په ډیفنس سنټر ملیر کې د کرنل کمانډنټ په دستوره کې شرکت کړی دی. وزیر اعظم عمران خان بغیر د پروتوکول د ترقیاتی منصوبو معاینه کړې ده. وزیر اعظم عمران خان شاهزاده چارلس ته د پاکستان د دورې دعوت ورکړې ده. پی ڈی ایم د وزیر اعظم عمران خان خلاف د عدم اعتماد د تحریک د راوړو اعلان وکړ. وزیر اعظم عمران خان د قومي سیملي ممبر امیر لیاقت ته په دریم واده کولو باندې مبارکي ورکړې ده. وفاقي وزیر اطلاعات فواد چودري ویلي دي چې د فروری په 13مه نیټه به د مسلم لیگ نون د مرکزي صدر شهباز شریف او حمزه شریف خلاف په منی لانډرنګ کیس کې پردي جرم عاید کړی شي. دا وزارتونو په ګریډینګ باندې د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان نه پس وزیر خارجه شاه محمود قریشی هم سوالو چت کړی دی. د جهانګیرترین ګروپ د سیاسي حالاتو د جایزې اخیستو او د خاموشۍ اختیارولو فیصله کړې ده. اسلام آباد هائی کورټ د عمر امین ګنډاپور او شاه محمد د نااهلۍ خلاف د کیس فیصله محفوظه کړې ده. د سند محکمه خزانه سرکاري انوستو ته 3 اربع روپۍ ګرانټ جاری کړی دی. ان په یو کاروایۍ کې د 2 کیلو نه زیات چرس نیولی دی. حکومت د بجلی په قیمتونو کې د 2.80 روپۍ یونټ د زیاتوالي راوستو فیصله کړې ده. دا پخوانی وزیر اعظم میاں نواز شریف میڈیکل رپورٹ حکومت یو ځل بیا مسترد کړی دی. دا مسلم لیگ نون مرکزی صدر میاں شہباز شریف ویلی دی چې په ما پسې هر محکمه چان کړی شو خو زما خلاف هیڅ میلاو نشو. بھارتی سپریم کورٹ د حجاب خلاف د ہائی کورٹ د فیصلی خلاف د مسلمانانو طالب علمانو جنکو درخواست یو ځل بیا مسترد کړی دی. بلړخته بھارتی مسلمانان طالب علمانی جنکی د حجاب په حواله باندې د ہائی کورٹ د عبوری فیصلی خلاف سپریم کورٹ ته تللی وی. مشهور بھارتی اسکریپ رائټر جاوید اختر د حجاب خلاف د انتها پسند عنوان رویا بزدلانه ګرځولې ده. ملتان سلطان په لاهور قذافی سټیډیم کې د پیسل په دویمه مرحله کې پشپاړسم میچ کې پېښور زلمی ته ماتې ورکړې ده. نن د ملک نورو برخو په شانتۍ په خیبر پښتونخوا کې یو زلبیا موسم خشک پاتې شو.
او اوس د دې خبرونو تفصیل. د نیشنل کمانډ اپریشن سنټر د اعدادو شمار مطابق په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس له کبله یو کم 30 کسان مړ شوي دي. د غرانګي په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 22,258 ټیسټونه شوي دي. د غرانګې په ملک کې د کرونا وایرس 3,492 مریضان ریکارډ شوي دي. 13 ورځ په ملک کې د کرونا وایرس د خورېدو شرحه 6.2% وه. په ملک کې د کرونا وایرس د 1,463 مریضانو حالت تشویشناک ظاهر کړی شوی دی. آرمی چیف جنرل قمر باجوا په ډیفنس سنټر ملیر کې د کرنل کمانډنټ په دستوره کې شرکت کړی دی. د په دې موخه باندې وی چې په جنگ کې برتري په هغه صورت کې موندې شي چې د عصري چیلنجونو دپاره هر قسم تیاری وي. موږ د دشمن د هرې مهم جویې د جواب ورکولو دپاره تیار اوسېدل پکار دي. وزیر اعظم عمران خان بغیر د پروتوکوله د ترقیاتي منصوبو دوره وکړه. د په دې موقعه باندې مختلفې 15 ترقیاتي منصوبې وکتې. وزیر اعظم د دې دورې په حواله باندې چا سرکاري محکمې او ادارې ته لا تر اوسه پورې پته نشته. وزیر اعظم عمران خان د پاکستان او برطانیې د سفارتي تعلقاتو د 15 جشن د تیارو په حواله باندې د برطانیې شاهزاده چارلس ته د پاکستان د دورې دعوت ورکړی دی. پی ڈی ایم د وزیر اعظم عمران خان خلاف د عدم اعتماد د تحریک د راوړو اعلان کړی دی. د تحریک عدم اعتماد د راوړو فیصله د پی ڈی ایم د صدر مولانا فضل الرحمان په صدارت کې د پی ڈی ایم په اجلاس کې وشوه. د پی ڈی ایم په اجلاس کې پخوانی وزیر اعظم او د مسلم لیگ نون مرکزی مشر میاں نواز شریف په ویډیو لنک باندې شرکت وکړ. اجلاس کې دا فیصله هم وشوه چې مولانا فضل الرحمان به د اپوزیشن جماعتونه په دې لړ کې په اعتماد کې اخلي. بل اړخته وزیر اعظم عمران خان د قومي اسمبلی ممبر امیر لیاقت ته په دریم واده کولو باندې مبارکي ورکړې ده. د دریم واده کوونکي امیر لیاقت درویل دي چې د پلار واده زه په جنجال کې اچولې یم. په دې حواله باندې خلک په ټلیفونونو باندې تپوسونه کوي. وفاقي وزیر اطلاعات فواد چودري ویلي دي چې له مسلم لیگ نون د مرکزی صدر شهباز شریف او حمزه شریف خلاف په منی لانډرینګ کیس کې د فروری 14 نیټه باندې پر دې جرم عاید کړی شي او دغه رنګې به په دې کیس کې ټرایل شروع شي. د وزیر اعظم عمران خان په لاسو باندې لسو وزیرانو ته د تاریفي سندونو ورکولو باندې د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان نه پس وزیر خارجه شاه محمود قریشي هم سوال اوچت کړی دی. شاه محمود قریشي پوښتنه کړې ده چې له وزارتونو ګریډینګ چا کړی دی او په څه بنیاد یې کړی دی. وایي چې ده د دې راز معلومولو دپاره په باضابطه توګه باندې خط لیکلی دی. اسلام آباد هائی کورټ د عمر امین ګنډاپور او شاه محمد د نااهلۍ خلاف د کیس فیصله محفوظه کړه. د اسلام آباد هائی کورټ چیف جسټس جسټس اطهر من الله د دې کیس سماعت وکړه. علی امین ګنډاپور او شاه محمد د الیکشن کمیشن د طرف نه د خپل نااهلۍ خلاف په اسلام آباد هائی کورټ کې درخواست دایر کړی و. حکومت د بجلی په مصرف کوونکو باندې د اضافي نور بوج اچولو فیصله کړې ده. د دې فیصلې مطابق به د بجلی په یونټ کې 2.80 روپۍ زیاتوالی راوستی شي. د ان هاوس تبدیلۍ دپاره د حکومت خلاف د عدم اعتماد په سلسله کې د سیاسي مشرانو او جماعتونو ترمنځ د سلا مشورو سلسله جاری ده. په دې لړ کې د جانګیر ترین ګروپ د اپوزیشن د اخیری کارډ د استعمال پورې د خاموشۍ اختیارولو فیصله کړې ده. جانګیر ترین ګروپ په دې سلسله کې سیاسي حالاتو ته د کتنې او د خاموشۍ پالیسي خپله کړې ده. حکومت د پخوانی وزیر اعظم او د مسلم لیگ نون د مرکزی مشر میاں نواز شریف میډیکل رپورټ یو ځل بیا مسترد کړی دی. د دې میډیکل رپورټ د تحقیق نه پس حکومت په دې رپورټ کې ورکړی شوی حقایق نامکمل ګرځولی دي. د مسلم لیگ نون مرکزی صدر میا شهباز شریف ویلی دي چې زما خلاف د ملک ټولې ادارې واړولې راواړولې شوې خو ولې زما خلاف هیڅ میلاو نشو.
دی په منی لانډرینګ کیس کې په احتساب عدالت کې پیش شو. د وی چې زه د نیب په عقوبت خانه کې بند وساتلی شوم او دوه کاله زما خلاف تحقیقات جاری و، خو زما خلاف هیڅ څه ثابت نشو. د سند د خزانې محکمې سرکاري انوستو ته د شپږ اربو روپو نه د دریو اربو روپو ګرانټ جاری کړی دی. د ګرانټ دا رقم سرکاري انوستو ته د منتقلۍ دپاره د وزیر اعلی پرنسپل سیکرټري ته لیږلی شوی دی. دا ټول پراسیس د ایچ ای سی سند مکمل کوي. یعنی په خفیه اطلاع باندې یو کارروایي کړې ده چې په نتیجه کې د اوو کیلو نه زیات چرس برآمد شوي دي. په دې اطلاع باندې په سرینګر هایوے باندې د یو ګاډي تالاشي واخیستې شوه چې په نتیجه کې د دغه ګاډي نه دا چرس برآمد شو او ورسره درې کسان په موخه گرفتار کړې شو. یو سل پنځوس اکړه سرکاري ځمکه په څلور نیم سوه روپۍ اکړ خرڅونکی سرکاري افسر گرفتار شو. دا افسر انټي کرپشن گرفتار کړی دی. دې افسر دا سرکاري ځمکه په درې کم شپېته زره پنځه سوه روپۍ باندې الاټ کړې وه. په کرناټک کې د حجاب خلاف د های کورټ د عبوري فیصلې په ضد باندې د مسلمانانو طالب علمانو جنکو درخواست بارتی سپریم کورټ یو ځل بیا مسترد کړ. بلړخته د کرناټک مسلمانانو طالب علمانو جنکو د حجاب خلاف د های کورټ د عبوري فیصلې په ضد سپریم کورټ کې درخواست ورکړی و. د کم په باره کې چې دا اطلاعات راغلي دي چې دغه درخواست سپریم کورټ یو ځل بیا مسترد کړ. مشهور بارتی ادیب او سکریپ رایټر جاوید اختر په انتها پسند اندوانو باندې ګوته اوچته کړې ده. دا ویلي دي چې با حجابه مسلمانانې طالب علمانې جنکۍ ویرول د کمزۍ بادري ده. د انتها پسند اندوانو دا عمل د بزدلۍ سره تعبیر کړی دی. رازی چې وګورو د لوبو خبرونه. د اووم پیسل د دویمې مرحلې په شپاړسم میچ کې په لاهور قذافی سټیډیم کې ملتان سلطان پېښور زلمی ته په دوه څلوېښت رنزونو باندې ماتې ورکړې ده. دا پېښور زلمی کپتان ټاس وګټه او مخکې د فیلډینګ کولو فیصله وکړه. ملتان سلطان په مقرره شل اوورو کې یو سل دوه اتیا رنزونه جوړ کړل او پېښور زلمی ته یې د ګټې دپاره د یو سل درې اتیاو رنزونو هدف ورکړ. دا پېښور زلمی ټیم له دغه هدف په تعقب کې په یو سل څلوېښت رنزونو اوټ شو. اوس ګورو د موسم حال. نن یو ځل بیا د ملک د نورو برخو په شاندی په خیبر پښتونخوا کې موسم خوشکو. ټول ورځ اسمان شینو او نور لګېده. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آبادو سي د لوی الله پامان. دوستو اگرچه آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے کتون کو پشتو فائن ٹی وی سبسکرائب کئی دا ٹلائی پا بٹن گوتا کئی دی او دغا رنگی دا خبرونا کتنا دخپل جون معمول اگرزوئی.